جم چې بس وسره نپړی وس پړه چې زو پلان دی ځه تو وس راته څو نه مونږ یو غزل لا تو وای هغه غزل لا تو وای کنه بس لنګ ورته وای به روزګار دې قسم دې یارانو د ژوندون مړي بیکاره دې قسم یارانو د ژوندون مډیر بیکاره دی قسم دی بے کیف دی بے مینی دی بے یار دی قسم دی او څه شی می پسینه کې نا قلار دی قسم دی سو شی می پسینه کې نا قلار دی قسم دی او زړه دی د چا غم پکې بی سیار دی قسم دی او کچا د زماره کاروبار پختنه وکړه بس لنډ ورته وای بے روزګار دی قسم دی کچا درنه زما د کاروبار پوښتنه وکړه بس لنډه ورته وایه بې روزګاره دی قسم دی انکیر منکیر ته وایه لویه خدایه چې لږ تم شي انکیر منکیر ته وایه لویه خدایه چې لږ تم شي او راوړی مې جواب پروردګاره دی قسم دی دا واخله دا مې زړه دی دا نه ځان سره سنبال کړه دا واخله دا مې زړه دی دا د ځان سره سنبال کړه او راوړی مې جانان ستا د پاره دی قسم دی که چا درنه زما د کاروبار پوښتنه وکړه بس لنډه ورته وایه بې روزګاره دی قسم دی او یارانو دغه ښکلی مو په سپینه خوله تېر باسي یارانو ریاضه شعر دې ته ډالی شي یارانو دغه ښکلی مو په سپینه خوله تېر باسي او یارانو دغه ښکلی بې اعتباره دی قسم دی او دانشا مبارک شه انقلاب ته لار جوړیږي دانشا مبارک شه انقلاب ته لار جوړیږي او لیدلې مې د ژوند په هره لاره دی قسم مننه